زمارونو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترتا رسول الله مبارک یو منس خول دی ما داغه الفاظ تاسو مخ کې وورو دغه منس ته زمون علما صلات تسبیح وای او دا خپل ترتا حضرت عباس رضی الله عنه تا یو ډاله ور کړی دا ډیر په محبت او په مینه ور کړی او چې کله رسول الله مبارک د خپل ترتم دا ډاله ور کین په ډیر جیبال پاز ور کوي وتوی اے عباس د عبد المطلب زویا اے زما تر یو تحفه نظر کوم داسې شوق ولا پیدا کړي یو ډاله نظر کوم یو بهتر چیز نظر کوم استاد مستقبل د خیر او د برکت یو شی نظر کوم او بیا وت رسول الله مبارک فرمایي کدا دی وکړو نو رب العالمین بدتا اول او اخر زاړه او نوی پټو ښکارا واړه ولوي او قصدن دی کم غلطه کړي او خطا دی کم کړي دا ټول برته رب العالمین معاف کړي او زمارونو حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ د رسول الله مبارک ترو او تر د انسان ډیر خوخي د حضور پاک او عام مسلمان سره خیر خواهی وا رسول الله مبارک کو د ټول مخلوق د پاره رحمتو بیا ټول مسلمانان نبی علیہ السلام ته د دین په مسلو کې یو شانو لیکن بعضی چیز یو انسان زړه یو وخت کې یو رشتہ دار ویني نو زړه روچت شي رحم په پیدا شي ناغه سره ډیر د مینې په انداز خبره کوي او د مینې توفه ولا ور کوي نو حضرت عباس د رسول الله مبارک اگر تر دې چې د نبی علیہ السلام د سره ډېر محبت او ډېر مینه وا کله چې حضور پاک مدینه ته هجرت کوو او د مدینه انصار سره بیعت کوو په مینا کې د یو غونډه شاته نو د عباس ولاړو نو د مدینه خلکو ته وایي چې تاسو خو زما دارواره زمانہ بوزه دلته اگر چې دل تکلیفونه ملاویږي او د سختۍ ملاویږي خو یو قوم اشته پاغې دی مضبوط دی درون قوم دی د قوم د وجه د تاسو غږ نشي کولای نو کدی تاسو بوت او د چا څه نقصان ورسو نو ګورې دا تاسو چې کم خلق ناس یې زبستا سو نه رز تاسو کو او د ځړنه پټ مسلمانو بدر کې دی د کافرانو په صف کې ولاړو اغوی سره وته نو گرفتار شو یا قیدیان بدر کې گرفتار شوی یو پکې دیو چې کله گرفتار شو نو د قیدیانو متعلق بیا دا فیصله وشو چې دو درې کسان په یو کوټه کې ځان سره انصار بوزه د مدینه خلک او ځان سره دی رکه نو دوی د لاسونو نه تړلیو په چاته ننځرونه چولیو چېونه تختی اتفاق دا چې د حضرت عباس په هغه کور کې دیراو چې د نبی علیہ السلام او د کور منځ کې یو دیوالو نو المؤمنین فرمایي چې رسول الله مبارک ټول شپه خوب نه دی کړی کله بدن نه کېده او کله به بار کېده کله بدن نه کېده او کله به بار کېده ما چې خدای څه چل دی چې حضور پاک له خوب نه وردی وی پوه شو ما چې د دیوال نه پورې غاړه کور کې حضرت عباس تړلې شوی دی او هغه زبیرګي کوله داغه د زبیرګو د وجه رسول الله مبارک له خوب نه ورته نو پیغمبر علیہ السلام کې خو انصاف او داسې به نه کول چې یو له سپارښو کې او بل نه کوي خپل سره ښه سلوک او بل سره بد سلوک دا نه نو دې پوه شم نو هغه گاونډي ته سوال جواب ولګي چې تاسو ګوره عباس بیرګي کوي حضور پاک له خوب نه ورځي چې هغه وکړو د حضرت عباس دا مټه سخت تړلې وي درد یې کاو ناغي ولا مټه لګي نرم کړي رسې لگا ډیلا کړه نو عباس بیرګي بن شو داغه نه پس حضور پاک ود شو
زمانونو بیا چې کله فدیه غشت هغه کې انصاف کړی دی ټولو ته وی فدیه راوړی جرمانه عباس ورته وی د الله رسوله ما سره خو نشته وی ته به خپله م ورکې درواره به دې م ورکې د عقیل دا د علي صاحب ورو دیم په جنگ کې نیولې شوی و د کافرو طرف ته دغه وخت کې ولاړو خپله به م ورکې د هغه به م ورکې وی ما سره کم دي وی نشته وی نه وی چې ته کله راتلې جنگ لا نو تا خپلې ښځې ام الفضل له بټوه ور نه کړه تا ورته ونه وی چې که جمدې رالم واپس به راکې او که مړ شوم نو دا به ستا او ستا د بچو شي نه دې ده ورکړې وی ورواره قسم په الله چې د الله رسول یې وی د دې بټوې نه یو زه خبر یم یو مې ښځه خبر ده او دا یې تا راته وی معلومیږي دا چې ته م الله په دې خبر کړې نو بیا تې ډبل فدیه واغېسته مینه یې ورسره څومره وه بس صرف یو دوه مثاله در کوم یو ځل حضرت عباس راغی او لږ غوندې پیغمبر علیه السلام ته شکایت وکړ وی د الله رسوله موږ سره خلک هغه مینه نه کوي چې کومه پکار ده پکار خدا رضا د پیغمبر درېمه چې ما سره خلک ډېره مینه وکړي زر لاړو رسول الله مبارک په ممبر کېناست او صحابو ته تقریر وکړ ویې فرمایل خلک خبردار عباس زما تره دی او تاسو ته پته ده چې تره څوک عم الرجل سن و ابي تره د پلار په ځای که چا دې خپه که زه خپه کړم چې زه خپه کړم الله خپه که چې الله خپه که جهنم ته به غورځېږي چې چا دې خوشحاله که زه خوشحاله کړم چې زه خوشحاله کړم الله خوشحاله که چې الله خوشحاله که خوشحالي او جنتونه به ول الله ورکړي هغې نه پس به صحابه د سره ډېر احترام او ډېر قدر به کوو دا یې نه مخکې به م کوو خو د ده خیال دا د انسان بعضې وخت کې دا خیال چې زما جوړ دوی هغه محبت نه ساتي او ډېره ناشنا یو واقع درته ویم بیا درته دا لمونځ ښیم د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه وه نو د خلکو د کورونو ناوې به جومات ته وې لومبۍ زمانه وه د خلکو کوټې وي جومات طرف ته چې د چا کوټه وه نو ناوه جومات ته وه هغه اعلان وکوي دا ناوې مو واړوې بل طرف ته د کوټو اوبه خپل انګڼو طرف ته کې ځکه چې دا باران شي او دلته ناوې رابېږي نو مزګدارو ته تکلیف دی واقعي خبره جوړه ده نو خلکو اوس خپلې ناوې وسپړدلې او خپل لیوونه تازه کړل او د کوټو اوبه انګړو طرف ته واړولې حضرت عباس رضی الله عنه ناوه نه لقوله نو چې حضرت عمر رضی الله عنه راغی وی قتل نو امیر المؤمنین دي د امیر المؤمنین حکم خو به منی قران کې الله یطیع الله و اطیع الرسول و اولی الامر منکم د خدای او د رسول او د بادشاہ حکم به منی او امیر المؤمنین نو چې هغه قتل چې ټول خلکو عمل کړی دی او عباس نه دی کړی نو غصه شونو چوکې راواغشتا غناوې په ولا وخت غردوله وی دا ولې د ناونه داړولې نور خلق عملو کو سبب خلق وای چې د یو کس سره یو شان انصاف دي نور سره بل شان انصاف نو چې عباس راغی نو خپشو وی امیر المؤمنین زمانہ ودی ولې غرزوله وته وی تا ولې عملونه ک نور خلقو کو وی ما زکا او نو غرزوله امیر المؤمنین زیاتې دی وکړه غلطی دی وکړه دا ناوه ما ته رسول الله مبارک په خپل لګولې دا قسم چې دلته ما کوټه جوړوله په خپل راوخته او دلته ناوه لګول او خټه مبارک خټه په خپل لاس مبارک راواغې او دلته لګولې دا بس عمر په جړا شو خدا هم نه غلطي شوی دا هم نه زیاتې شوی دا ناوه به زه په خپل ټیک کوم نه دواړه لګوندې په دغه کې شو یو بل سره لګ تیز شو عمر وی نشي کېږي عباس ما زیاتې کړې ما تدا پته نه و چې دا د رسول الله مبارک د لاس ناوه وه وی اوس به دا داسې نه لګو ته به د ما په اوږو درېږې اوچتېږې به او خټه به زه در کوم او دا ناوه به پس به لګې دې نه تاسو اندازه ولګوئ چې د رسول الله مبارک د سره څومره مینه وه ادم ډېر محبت و یو ځل ورته چا وی ته مشر یې که نبي علیه السلام مشر دی عمر کې لږ فرق و ترې خو عمر کې فرق و وی انا سن و هو اکبر وی په عمر کې خو دې زه زیاتې ما 2 کاله ته مشر خو مشر هغه دی ګورې عمر زما زیات ته او مشر رسول الله مبارک دی
نو هغه ته دا د صلات تسبیح چل خول دی او ته فرمایلی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې یا عباس اے عباسا یا عما اے زماتر الا اعطیکا تا ته یو داله نظر کو یو شی نظر کو دا شوق پیدا کړي الا امنحک الا احبوک تعالی یو تحفه نظر کو تعالی یو هدیه او یو بهترین شی د فائدې نظر کو الا افعل بك 10 خصال تا باندې هغه منکم چې هغه کې لس تسبیحات ویل کېږي یا علما په دې حدیث کې د تقدیر کې تاسو ته خو هغه نه ویم دا شی درته نه خیمه چې لس گناهونه ختم کی دې کې به تقدیر به یکدو اذا انت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك کدا کار دې کو الله به دې ګناه بخي اوله واخره لمبه مبخر وسره به دلومبه در واستنه بیا علما زموږ د طالبانو ته لیک تفصیل کو چې دلومبه او اخر په کم نسبت کې هوتا سو تداغه ضرورت نشته خو زموږ د طالبانو ته مونږ واو چې کله ازداد ذکر شي استيعاب مرادي اول اخر قديمه وحديثه زړاو نه وي خطأه وعمده که په غلطه ده نشي وي که په قصد کړي صغيره وكبيره کوړی که غټي سره وعلانيته دا ګناه ک پټه دا ښکارا ده 10 خصال بعض علماء تقدیر دي چې تکفر 10 خصال لس گناهونه به ختم کی یا دا د مخ کې نه بدل دي دا لس په هر یو ځای کې دي یو ځای کې 15 اکثریت د لسو دي ان تصلي 4 رکعات سلو رکعات منځو کې ها د حدیث په معنا لګزان کوي کې سلو رکعات منځو کې دا به د نفل نیت وتاړي دا به کوم وخت کې کېدا سلو رکعات چې کوم وخت کې نفل جایز دي صرف 15 وختونو کې به نه کې 15 کم دی یو جنور راخیږي یو دا جنور پسد ودرېږي لکه دی وخت تقریبا په کم 12 نواله 10 منټه د پاسه 12 پورې زوال چې وته یو جنور کله پریوزي درې یو د نور خطو نور پسر ودرېدل او د نور پرې وته درې ټیمونه خدای او یو د مسار د مانځنه پس به نه کې او د مازیګر نه مانځ پس به نه کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دی ګوره ښا نور مذاهبو کې پکې لګ اختلاف شته دی دا زموږ مسلک دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د سار د مانځنه پس او د مازیګر د مانځنه پس پر نه کې څلور رکعات نفل نیت پس وتړي کله پکې دا راځي چې صلات تسبیح کوما کني پړه کې اصل نیت د انسان د زړه دی کله کې راوړي بس دا کافی د رسول الله مبارک څومره نیتونه کړی د زړه کړی خو زمونږ د عوام د زړه نیت کې هغه استحضار نشي کولای نو موږ ځکه ورته د خپل نیت وایو وسلور نفل صلات تسبیح وسره او موقع دی وسره او نوې پروا نشتا عام نفل چې سړی کوي نو تبسکه تقرأ اگر ان پکې رسترا مقدر کاونو تقرأ او یو کل استیناف وی تقرأ او تقرأ فی کل رکعت فاتحه الكتاب وسوره هر رکعت کې سوره فاتحه به او یو سوره وسره لکه مونږ کې عام نفل کو سوره فاتحه او نفل او وسره سوره بوي لومبه دل چې شروع کې سبحانك اللهم بشورو کې نفل کې یاد وساته سبحانك اللهم بشورو کې او په دریم رکعت چې پاسین بعض علما وي چې په نفل کې بیا سبحانك اللهم وای کنن وې نو څه پروا پکې نشته دا به وي اوس مونږ چې کومه طریقه خو نو اغا په ترمذی کې عبد الله ابن مبارک خو دلیل داغه پر روایت دلته بلد دواړه کول کې دواړه درته خیم نو تلاول با سبحانك اللهم وبحمدك دابه وې بیا اعوذ بالله بسم الله وې بیا به سورۃ فاتحه وې الحمد شریف بیا ورپسې سورۃ وې نو بیا بسو کې بیا بداسو کې چې فاذا فرغت من القراءه في اول ركعه چلون بی رکعت کې د قرات نه فارغ شي وانت قائم وتولى قلت داسب وجه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 15 مره پنځل لسکره بدا په ولاړه وې دا جدا طریقه ده عباس ته خیدا د تمخ کې وې هغه آسان راته بیا کې قرات نه پس په ولاړه بسو کرته وایو پنځل لسکره ور سبحان الله باندې الله دې خوشاليږي الله د هر عیب نه پاک الحمدلله چې څومره خپل صفاتونه دي الله له مناسب دي لا اله الا الله خدای سره بل شریک نشته معبود بر حق او الله دی الله اکبر الله دې لوی دې خپل معنا ورکړي دا به او پینځل لسکره چې پینځل لسه دوی د رکوت لونه مخکې د قرات نه پس بیا بس کېږي ثم ترکع
ترکعون خیر دی ویلی شي. ثم ترکع بیا به رکوع کې وتقولها او دا به اوه وانت راکع چې ته رکوع کې لس کرته به وې ته رکوع لاړ چې رکوع کې لس کرته سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. د رکوع سبحان ربي العظیم تسبیحات کنم وې خیر دی خو خیر دی هغه وسره وایا کاغه د مخ کې وې کاغه رسو خو بهتر دا د فقهاو چې هغه مخ کې وایا ځکه داغه د رکوع خپل سبحان ربي العظیم سبحان ربي العظیم او ورپسې بیا دا لس کرته وایا. ثم ترفع رأسك من الركوع بیا د رکوع نه سر پورته کا فتقولها 10 نو لس بیا وایا رب سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد اغینا پس بلس کرته وې. ثم تهوي ساجدا فتقولها وانت ساجد 10 بیا سجده لاړ چې سجده کې لس وایا لاول د سجدې خپل تسبیحات وایا سبحان ربي الاعلى بیا بلس دوې. ثم تسجد ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10 بیا بسر د سجدې نه پورته کې جلسه کې وتوي نو لس کرته وې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. ثم تسجد فتقولها 10 دویمه سجده کې بلسوي سبحان ربي الاعلى چې وې نو لس بوي. ثم ترفع رأسك نو بیا بسر پورته کې په دې طریقه کې دا دي چې د لومبي رکعت کې د دویمه سجدې نه پورته شي نو نیک بنو درېږي لګ بکې نه په دویم رکعت په لومبي رکعت کې د دویمه سجدې نه چې پورته شي نیک بنو درېږي لګ بکې نه نو لس کرته بوي. فذلك 75 في كل ركعه فهر ركعت کې 15 یا شو تفعل ذلك في 4 ركعات سلور ركعات كده وكا ان استطعت ان تصليها في كل يوم مره فافعل بكطاقت تبر روزانه کا پورا روزانه کا او فافعل فان لم تفعل ففي كل جمعه مره او روزانه نشي کول نافته کې او ذل کا بل رسول الله مبارک دافتی اسبوع په جمعه لفظ استعمال کړه نو علما لیکي دي لفظ نه دا معلومي کې جمعه ورځ ډیره بهتره شو. فإن لم تفعل قد جمعك من شكول افتك ففي كل شهر مرة نمياش كي يوزلوكا. فإن لم تفعل أو قداس من شكول مياش كي من شكول ففي كل سنة مرة كال كي يوزلوكا. فإن لم تفعل أو قداس من شكول ففي عمرك مرة فعمر كي يوزلوكا. دا حديث أبو داود شريف كده أو علماء لكي كده ثابت حديث لكي يوراوي دي موسى ابن عبد العزيز لیکن داغه متعلق علماء لیکلي دي احیاء ابن معین نسائی علامه زرکشی چې هغه مضبوط راوی دي ثقه دي ضعیف نه دي حدیث صحیح دي. بهر کې بعض علماء د حسن د مرتبه وتوي فضائلو کې دا حدیث نو فضائلو کې کمزور حدیث می نو پاره علماء عمل کوي او حسن وتا اکثر علماء ویلي او صحیح وتا علماء ویلي درونو څنګه شو دا طریقه چې د ما تاسو ته کوموي دا د سبحانك اللهم بوي او بیا به سورته فاتحه او سورت بوي نو 15 کرته به د رکوع نه مخ کې په ولاړ وي یاد بشي بیا لس په رکوع کې لس کې رکوع نه پورته شي سو شو لکه 15 لس په رکوع کې سو شو 15 شو بیا چې لس قومه ته پاسه لس به وې سو شو 15 دیر شو بیا په لومبه سجده کې لس 15 سلوي شو د دوارو سجدو په میانس کې لس 15 شو دویمه سجده کې لس 15 شپېته شو او بیا چې سجدې نه پاسه نو درېږي بنا لګ بکې نه نو 15 لس به وې نو لس به وې نو سوچو 15 یا دا عباس رضی الله عنه دا طریقہ ترمذی کې دغه حدیث دی لیکن کم چې د عبد الله ابن مبارک پر روایت ته نو هغه بل شان دی اسنګه دی ادا دی چې سبحانك اللهم اوه نو 15 لس به وې عام زمو علما دا خي سبحانك اللهم چې وې رسوبه وې 15 لس به وې ٹھیک شو نو بیا په ولاړه د قرات نه پس بل شوې نو سو شو شمیره رکوع نه مخ کې 15 شو نو رکوع کې لس نو 15 دیر شو نو رکوع نه چې پاسه لس نو 15 دیر شو ٹھیک ده ها 15 سالوي شو نو به سجده کې لس نو 15 نو سجده نه چې پورته شي لس 15 شپېته نو په دویمه سجده کې لس نو 15 فرق څه شو فرق دا دی چې هغه کې د دویمه سجده نه پورته شي نو لس پوي دلته هغه لس د قرات نه پس ځای لرالل هغه لس کم ځای لرالل د قرات نه پس او د قرات نه مخ کې په لومبه طریقه کې 15 لسو هغه 15 لس درکات لومبي سره لرالل
ستا خوښه ده چې څنګه دې خوښه یې هغه کوه 300 پوره کېږي خو که ته د قرات نه مخکې وې نو په لومبي ځل به سبحانک اللهم نه پس وې په دویم رکعت کې سبحانک اللهم ضرورت نشته نو فاتحې نه بسم الله نه مخکې به وې دریم رکعت کې سبحانک اللهم وې لا خدا که ونه ویم پروا نشته نو بیا به د قرات نه مخکې وې پنځلس څلورم کې بیا پنځلس د قرات نه مخکې او شمیرې به څنګه نو د شمیرو لپاره څوک لاس کې تسبیح ګرځي نه ضرورت نشته بخپل شمیرې لیکيږي چې تا لاس تړلې په سینه باندې یو ګوتې له زور ورکاوه کنه یو ګوتې له زور ورکاو بیا بل اخیر اس 5 ګوتو له زور بیا بل پاسانه شو او کلاس دی اویزان دی لکه قومه کې چې سړی پاسي نو دا لاس دی پتونانو سره لګاوه او یو ګوتې له زور ورکاوه یو ګوتې له او چې په سجدې پزماکه پراته دي یا په رکوع کې په کندو پراته دي نو خیر دی په یو ګوتې له زور ورکاوه فقها وای که یو ځکه دی ير شو انسان دی لکه په اول کې دی پنځل لسیر شو نو ورپسې چې کم زید د لسو نو الته پنځل لس دا وای لسغه وای او د رکوع تسبیحات مخکې وای او ورپسې بیا دا وای که د رکوع د نيرم شو پروا نشته او که انسان نه منځ کې خطا شو سجده سهو کولا نه کې بنوي ذکر هغه سجدو د سهو کې بنوي ذکر رسول الله مبارک 300 ویلي دي بیا 300 نه تعداد زیاتېږي نو دا صلات تسبیح ما پروژه کې تاسو ته ولې ذکر کړ ما بل او د طویل دي چې پروژه کې د صلات تسبیح او کو دومره ثواب دی چې لکه د روزې نه بغیر کې دی او یا کرته صلات تسبیح کړي ګورات زمارونو روزې قیمت کې په لړو باندې روزې مته راځي په فیسبوکونو او خدای ته وګوره په دې نیټونو باندې وخت مزایا کوي ضایع کیږي قسم په خدای وخت په نیټونو کته وخت ضایع شو تباہ شو وخت برباد شو هغه په دې ټول تسبیح ولې نه کې نفل ولې نه کې ذکر او درود شریف وایا الله په موږ د رحمت د دروازو میاش را غرزول دا او موږ سر تختو لکه تا باندې د رحمت باران کیږي او ته سر تخته دا خمقل سړی وي نو دا د رحمت میاشته لګیر وځي پاتې زمارونو د مغفرت د خدای د بخنه وځي شروع دي موږ ټول ګناګار یو الله ته محتاج یو چې الله تاسو له چې الله موږ وبخا یو کنه یو محتاج نو مهرباني وکړو دا صلات تسبیح کو رسول الله مبارک ته فرمای روزانه کوا ان شاء الله روزانه کې ها او بیبیانو ته کور زنانو ته ولونو ته مېندو ته وای خدای په عبادت کې تکلیف او حدیث وته ورسېږي ما ذکر د الفاظ د حدیثو د توي نو زنانو ته موای یو او پلک په قلاره کې باندې موای بعض فقها وایي چې یو ځای کې وسره لا حول ولا قوه الا بالله مراغلي نو که یو کرته وسره وي نو خدا او کنه ویم پروا نشتا نو دا صلات تسبیح طریقه ده که بیا هم د چانا طریقه خطا شو نو په خپل جمعات کې د خپل امام صاحب نه د خپل عالم صاحب نه دا طریقه زده کا کلمبه طریقه راته خلو کدوې مده کې اختلاف ملاره خپل عالم صاحب نه پر تسبیح طریقه زده کې او په دې کې خیر ان شاء الله العزیز عمل بحو بس اخیری یو خبر بل کوم دا مونږ په حکم به مستو په وخت نه دا ذکر شو ادا دي چې د اعتکاف ورځ شپه را روانه دي غالبا بل جمعه به د اعتکاف نرسته راځي نو هر جمعات کې اعتکاف کول دا سنت علی الکفایه ده جمعات کې به یو کس خامخ اعتکاف تکې نه وي چې یو جمعات یو قسم کې نه ناستو نو د ټول محله والو غاړه د سنت موکده د ترک د پرې خودو غاړه بند ده یو کس کې نه دوم کې ناشتي کې دریم کې ناشتي کې زیاتم کې ناشتي شي اعتکاف ډېر بهتر دی زموږ علما د اعتکاف داسې مثال ورکړي لکه سړی چې لاړ شي او د غیر محتاج یو د یو خان او د ملک په دروازه کې کینی کاغه ډیر شوم یو دی ناشتي کې نظم کې تر اوسه ما مقصد دی نه پورا کړی نو ډیر شوم سړی وي نو شرمېږي یاره وې څوک مدرسه شبزان ته اخلاص کا سوال ورکا نو الله شوم نه دی الله سخی دی او الله په خپل وای چې کینه رسول الله مبارک اعتکاف کړی دی رسول الله مبارک دوا ځله نه دی کړی دوا کرتا نو په بل کرته شل شپې وکړ او بل ځلې ونه که عارض د وجنا نو په شوال کې لاسو کو رسول الله مبارک همیشه اعتکاف مدینه منوره کې کړی نو اعتکاف کې سړی عبادت کوي د کور بال بچنه لګزان لشي خلوت راشي د خلوت ډېرې فائدې دي لګزان لشي د مور پلار نه درونو پیر نه الله ته متوجي شي جمعات کې کینی شپه عبادت روز عبادت خوب عبادت ذکر عبادت کیودري دام عبادت تلاوت کی نو مهرباني وکي او اعتکاف تا کینه د ليله القدر متعلق
به ان شاء الله آینده جمعه کې درته بیان وکم که خیر ان شاء الله العزیز. نو یو صلات تسبیح وکاو که خیری او دویم اعتکاف اعتکافونه وکړي خپل جمعتون آباد کې. بهتر اعتکاف په مکه مکرمه کې دی څخه کال خلکو نه پاتې دی. دویم نمبر اعتکاف په مدینه منوره کې دی څخه کال خلکو نه پاتې دی. دریم دل بیت المقدس کې دی هغه د موږ د لاس او دی. څلورم بهتر په جامع مسجد کې دی او پنځم اعتکاف کې دی هغه په خپل جمعات کې دی کول شي. خو چې خپل جمعات کې څوک اعتکاف کوي تبعی ضرورت لبار وتی شي تبعی دا چې او دسمات انتظام په جمعات کې نو الا نو بار وتی شي درکوټ یا د لوی دسمات تنظیم کنو نو الا بار وتی شي یا جنابت شلوې به ودسه کې او په جمعات کې د غسل تنظیم نو بیا بل غسل لته شي په جمعات کې بیا بنشي ته ډوډۍ چاله بنځي خلک بوله وروړي. دا دې پورې بعد فقهاو لیکلي چې د غسل د جمعې لپاره بمبار نوځي ته جو غسل خانه دا سوا چې خلې د جمعات اغي سیتا وا خلو چې دا کومه حصہ کې هلک نونس کوي نو بیا پکې لمبل شي او کا د خلې د جمعات د هغه حصے نه بار ولکه زموږ د غسل خانه د هغه حصے نه بار ده د پیزار دی کې دا کله غسل خانه د پیزار دی کې او خلې د پیزار دی تا وا نو ګوري به ضرورت غسل باغې کې نه کوي بلکې بعض فقها وایي چې سنت د جمعې غسل بم نه کوي او کومه غسل خانه دا غا د پیزار دی کې او خلې جمعات طرف ته چې کم دی خلک منځ کوي هغه کې به لمبل شي. نو دا بعض مسائل دی خیر د خپل علماء هم د تاسو کول شي او سب متعلق پر تزبل جمعه کې مو امام الله دې موږ له توفیق راکړي او کې چې څومره دعاګانې چا سو غواړي کم مردگان وفات الله ته وبخي خدای ته مغفرت نصیب کړي د قبر تیارې پرانا کې او الله چې څومره بیماران دي کې کورونو کې د هسپتالونو کې روغ صحتونو او شفا ورکړي چاته څه پریشانې دي پریشانې په خوشاله وته او بدل کې او الہ العالمین د ټولو پریشانې په خوشاله بدل کې د مدفتنو افتونو ټینشنونو نه پامن کې وساته او الہ العالمین اتفاق یو بل سره نصیب کې دا کورونا بیماری د وایرس خدای ختمه کې د مسلمانانو ته حفاظت نصیب کې کڅو پکې مبتلا وي غیره ته روغ صحتونه ورکړي د ټولو امت مسلمه خصوصا زموږ د مسلمانانو د خپل ملک پاکستان او د ټولو امت مسلمه ته حفاظت نصیب کې خدای زموږ حرمین بیا آزاد کې منزل کولو کې زموږ جمعتونو کې زموږ منځونه په هغه طریقه کې چې مخ کې وو خدای چې څومره مرګري راغلي دی په یو قدم اجر او برکات ورکړي.